ستا به د ټال د ارمان خوا غزیږي دا سهل دی د جنازې کټ دی جومات لې په سوال بڑما لفظونه سکڼم ستا د یاد په نوم رومال بڼمه جواده لفظونه سکڼم ستا د یاد په نوم رومال بڼمه د نظر تار کې د بڼو په ستنو خیال بڼمه لفظونه سکڼم ستا د یاد په نوم رومال بڼمه د نظر تار کې د بڼو په ستنو خیال بڼمه ستا د آبرو د میګتون په چاله ستا لټنډې ستا د آبرو د میګتون په چاله ستا لټنډې رڼا وړم تیارې مې وړي دا یم هلال بڼمه ستا د آبرو د میګتون په چاله ستا لټنډې رڼا وړم چیرې مې وړي دا یم هلال بڼمه او بل شعر دی نوید صاحب خورې وزرې رومانی غزل دی نو خورې وزرې دا لولکې ورځې خیر شه چرته خورې وزرې دا لولکې ورځې خیر شه چرته ما تصور د زلفو هم کړی دی جال بڼمه خورې وزرې دا لولکې ورځې خیر شه چرته ما تصور د زلفو هم کړی دی جال بڼمه او دا ټول سپرلی د رنګ او بوی ورته ډالۍ را دي شي دا ټول سپرلی د رنګ او بوی ورته ډالۍ را دي شي بلا ګلونه په سیرو کې کال په کال بڼمه او ستا به د ټال د ارمان خوا غزیږي دا څه حال دی ستا به د ټال د ارمان خوا غزیږي دا څه حال دی د جنازې کټ دی جومات لې په سوال بڼمه ستا به د ټال د ارمان خوا غزیږي دا څه حال دی د جنازې کټ دی جومات لې په سوال بڼمه او نوید صاحب د هجر شپه د زلفو تار شوه او د اوښکو دانې د هجر شپه د زلفو تار شوه او د اوښکو دانې د یاد تسپه سه د امیل امیل په پال بڼمه ایر تاسو وایي د غزل دغه لرې که ستاسو خوښ وي نو ما د خپل طبیعت درې نوي کار یو شي لیکلی کې اجازت کوي چې هغه ووایم دغه ژوند دی چې کال راغی او بس کال لاړ دغه ژوند دی چې کال راغی او بس کال لاړ لکه غل په ورو راغلی په دیوال لاړ دغه ژوند دی چې کال راغی او بس کال لاړ لکه غل په ورو راغلی په دیوال لاړ او نوی کال لما بدتر دی ګریوان پرېږده نوی کال لما بدتر دی ګریوان پرېږده د ماپۍ څخه کې نه و خو په الحال لاړ او دا شعر دی ایوب صاحب څوک عیسی او څوک مهدی خو دې پیدا شي څوک عیسی او څوک مهدی خو دې پیدا شي د حجاز په تقدس پسې دجال لاړ او داو د ګرمې جواری و چې چا یوړو داو د ګرمې جواری و چې چا یوړو د میدانه باقی هر سړی کنګال لاړ دا زمونږ لنډې چکړو کې نښتې دا زمونږ لنډې چکړو کې نښتې د زورګیرو سنډه او خود په چوپال لاړ دا زمونږ لنډې چکړو کې نښتې د زورګیرو سنډه او خود په چوپال لاړ او د کشمیر د شپ شپ هم دا نتیجه وا د کشمیر د شپ شپ هم دا نتیجه وا سر یې وخوړه د لاسه نه بنګال لاړ او ما جلال یې د لیمو ګڼ خطاوم ما جلال یې د لیمو ګڼ خطاوم هغه سرې سترګې د اوښکو په محال لاړ او غلامي هم د تکړه دلال په لاسته
غلامی هم د تکړه د لال په لاس تا پچا ډډ شو منډای او د چا مال لاړ غلامی هم د تکړه د لال په لاس تا پچا ډډ شو منډای او د چا مال لاړ او شور ډیرو خو یو ساس کې د حرامي نه وکړ کنه شور ډیرو خو یو ساس کې د حرامي پاسره کې تندر شړکه پشکال لاړ او وخ اغیار لته چړچق لکه تنظرې وخ اغیار لته چړچق لکه تنظرې او چې په خوا مې تیرې ده د زر پچال لاړ او سزوانی شوله پشا او سل رنزا سزوانی شوله پشا او سل رنزا آسوی نخې د زوال دی جوړ کمال لاړ ډیر زبردست